السلام علیکم دوستانو زایم استاد رول اخونزاده انعام پختون ټول نمخ کې په خیر علی ما خپل د یوټیوب په چینل کې د هغه نه بعد تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو مله یو نوې کنټینټ جوړ کو او نننې دا ویډیو هم په کنټینټ دا زیاتر ملګرو ما ته پرسنل کې میسجونه وکړل چې مونږه په کم کنټینټ باندې ویډیو جوړ کو کنټینټ ستوای بیا زیاتر خلک داسې هم وای چې ما سره سیستم نشته لپټاپ نشته ما سره کیمرہ نشته زه په سو منی ویډیو جوړ کم کرا نن چې زه تاسو ته کوم طریقه خیما په هغه د پاره چې کم دی نه دا کیمرې ضرورت شته نه دا لپټاپ ضرورت شته صرف یو موبایل چې په موبایل باندې تاسو خپل ویډیو جوړولې هم شي هغه تاسو د کیمرې کار هم کوي هغه تاسو د لپټاپ کار هم کوي کمپیوټر کار هم کوي او تاسو چې کم دی د مایک کار هم کوي سټارټینګ کې تاسو کار صرف او صرف خپل په دغه موبایل باندې شروع کوي چې کله الله پاک تاسو له تراکی درکړه هغه نه بعد چې کوم د تاسو ځاله ښه کیمرا هم واخلې ځاله ښه مایک هم واخلې ځاله ښه سیستم هم واخلې خو اول چې کوم د سټارټینګ نه کار سټارټینګ نه اچا سرم سره ما سره سټارټینګ کې چې کوم د صرف سامسنګ ساده یو موبایل په هغه باندې ما کار شو کړو الحمدلله زما چینل مونټایز دی الحمدلله هغه نه ما د انکم راځي که په فیسبوک کې تاسو زما دا ویډیو ګورئ زما خپل چینل لینک برا ورکمه تو ہاں کی بتا سو ورش زما چینل با ہم چک کئی ستا مطلب ذہن کی او سوچ وی تاکہ کم صلاحیت وی تاکہ کم خصوصیت ہی آغستا کنٹین دے اس مثال پتا ور زما سو چکا زا چی کم دے خپلا کاروبار زما سا دے دا موبائل دکان می دے دا موبائل ریلیٹڈ چی کم دے زا خپلا ویڈیو جوڑا آغا زما ہونر دے هغه کې چې کوم دی ماته د هر څه پته ده نو هغه مې زه څکه ویډیو جوړم اوس تا هنر داسې وي ذمېداري وي مثال پته ده نو په هغه کې به ته ماهر یې ذمېدارۍ خپله ویډیوګانې جوړوه هغه ستا کنټینټ دی یا مثال په طور ته چې کوم دی بایک موټرسایکل مصري نه که ته چېرې موټرسایکل مصري د هغې ویډیوګانې جوړوه اپلوډ کوه هغې ویډیوګانې به څنګه جوړې هغې کې چې کوم دی نوي نوي ډیزاینونه کوه دا لایټونه خو نن سبا تاسو ته پته ده چې موټرسایکل پسې دومره لایټونه لګېدلي چې سړی وایي چې بس دا خو بس د ناوې ګاډۍ دی بس دې کې چې کوم دی واده روان دی خیال نه دی مطلب دغسې نوي نوي ډیزاینونه جوړوه په موټرسایکل کې د آخري ریکارډنګ کوه یا چې کوم دی داسې یو مسله په موټرسایکل کې چې مطلب هغه هر موټرسایکل کې راځي د هغې ویډیو جوړوه هغې طریقه ښایي هغه اپلوډ کوه بس چې کوم دی تا سره یو قسم هنر هم نشته نه تا سره چې کوم دی د موټرسایکل هنر شته نه تا سره چې کوم دی د موبایل هنر شته نه تا سره چې کوم دی د ذمېدارۍ هنر شته مطلب ستا ذهن کې اس قسمه هنر نشته دی اس قسمه صلاحیت تا کې نشته بس سمپل ساده ژوند تیرې بس یو موبایل دی هغه سره هغه ته پکې کې او بس هغه پکې چا روپۍ بس هغه فیسبوک باندې وړاو کې بس ټیک ټاک وګوره فیسبوک وګوره بس خبره ختمه هغه ته پاره کنټینټ شته دی ولی نه شته دی د ټولو مخ کې چې کوم دی کنټینټ لپاره زما ویلوګ چینل ته ورشي هلته زه څنګه کنټینټ جوړم زما ویلوګ چینل کې سیمپل دی زه دکان ته زما اوس دکان ته په کومه لاره ځم زه په کومه علاقه کې یم زه سفرم مطلب که زه چېرته خپل یو پرسنل کار باندې هم ورشم که نه نو د هغې هم زه په هغه لاره ویډیو جوړه کوم ښایسته چېرته ابشار مخې ته راشي هغه کسانو خبره کوم چې کوم وایي چې زمونږ خو اس قسمه ذهن کې زمونږ اس قسمه هنر نشته مونږ اس قسمه صلاحیت نشته نو هغې دپاره دا کنټینټ دی چې موبایل خو در سشته آلریډي ولي چې زما ویډیو پې ګورئ چې زما ویډیو ګورئ نو دغه موبایل راواخله چې کله سهار پاسېرې پوه شوې بازار ته روان شوې د هغه ځای نه ویډیو شروع کړه د هغه پوینټ ویډیو وکړه چې کوم ځای بهترین ښکاري او کوم ځای نه زیاته ایریا ښکاري کوم بوټی در باندې ښه لګي کوم ځای کې د سیند غاړه در باندې ښه لګي دا هر څه چې کوم دی ریکارډ کا د ورځې ځان سره چې کله کور ته لاړې د ماسپوتنې چې کوم دی هسې هم ته فیسبوک ان کې ټوله ورځ چې کوم دی د خلکو ویډیوګانې ګورې درس غب درس غب نو څه نشته نو په هغه ټایم کې چې کوم دی یو ګنټه خپل ویډیو ایډیټنګ له ورکړه هغه ویډیو چې کوم دی راواخله هغه کې چې کوم دی ایډیټنګ وکړه کم خراب ځي هغه ته کټ کړه کم صحیح ځي هغه پکې پرېږده کلرونه ولا لږ ورکړه مطلب لږې ښایسته کړه ویډیو فیسبوک باندې هم شیر کړه په یوټیوب هم شیر کړه او دغسې چې کوم دی دستا کنټینټ شو نور سا عام سودا دکان چلے حقا کیم چی مختلف قسم پروڈکٹ رسا خرس تا پارا بھی کرا دا حقی ہو چی کم دے ویڈیو جوڑا ویستا دا ڈرائی فروٹ دکان دے دا سی کارو کا چی کم ہوگا ستا نوی ڈرائی فروٹ راشی آگے ویڈیو جوڑا کا چی کم دے دا بہترین دی دا صحت پارا بہترین دی دا چی کم دے تالا دا فائدہ کئی دا چی کم دے دا فائدہ کئی انہی ٹیم دا بس موسم موجود دی تا سورات لے شئی زمون دا دکان لاغستے شئی
خبر ایڈیٹنگ دا انشاءاللہ را روانی ویڈیو کی وجہ تاسو ته سمپل ساده اې دا ویڈیو ایڈیٹنگ خیمه ملو کې لپاره زموږ دا کم مخصوص علاقې چې کوم دي دا ټول چې کوم دي ښه بهترین ځایونه دي آبشارونه په کشته دی بوټي په کشته دی ځنګلونه په کشته دی غرونه په کشته دی واوره په کې کیږي د دې هر څه چې کوم دی ویډیو جوړه دا راتلونکي ویډیو انتظار کوئ خو هغې سراسره چې کوم دی که تاسو غواړئ چې دغه قسم ته نورې ویډیوګانې هم زما در شي نو که تاسو فیسبوک کوئ نو فیسبوک کې چې کوم دی زموږ پیج لایک او فالو کوي او که تاسو په یوټیوب کې ګورئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ لاندې سبسکرایب سره پټه ده په دې به کلیک خواږې چې کوم دی د لایکن وړوکې شان دي نشان دے حاقہ پا مکلے آل چی ہوا ہے نواغا کلم چیزا مگا نوی ویڈیو اپلوڈ چی نواغا بتا ستا دا ٹول لمخ کی نوٹوفیکیشن رازی او تا سو مزا مگا ویڈیو کو رے او دا حاقہ دا فائدہ تا سو تا فائدہ میلاو شی تا سو سا دکھ رو کی تا سو چی کم دے آن لائن پا آسان منی روپے ہو گٹائی دا قدر پارا مگ دا ویڈیو گانو جوڑو زمان مقصد ام سیر ابدا گانے وسمال اللہ فامہ